او دغه چې دی دغه ملک د 15 کالو دی د 15 کالو دی دغه دلته ډیر شایسته بار کی او شو وصول کیدا او بوم دون ډیر نه غاړي او دا مرز شیم نه لري مرز من نه لري او ګټه دغه ډیره ګټه ده چې دغه په بار کې دغه شو د زنګونانو کوم وبو چې دغه کیږي دا ډیر ګټه په دغه کې ډیر شګټه لري او دغه چې دی بار داسې بار کی چې چې نه سکولای نه مرز کی نه دغه کی وز اکثر شان دی وای دا ډیر مرز لري انو مرز دغه دی انار دی وای چنجای کی مچ کی دا چې نه لري بس دغه وب ډیر کمی غواړي انو په دا خاطر باندې خلک بای چې دغه اصول دغه کی دا ډیر مختزي وچکالی مر روانه ده او بوم نسته او دای دون دا او بو شیم نه غواړي دا انو دغه چې دی املوک انو ډیر تقریبا دغه موش پروش کال دغه ژر غټیږم ژر پر وصولم راځي په درو څلور کال کې دی بیا پر وصول راغلی ابالا خپل وصول دغه کی انو ډیر ښه شی دی دا یا دا خو ډیر ښه دی در تاریاک پورې تاریاک چې دی ډیر خارانه دغه کړل نه په دغه سره سیدا سي اکثره مرزونه راسي اکثره دغه راسي دغه بیا مرزه شی دی دغه ښه ګټه لري وزمر خلک پدې نه پیږي د دې تاسې دغه کې چې دا تاریخ بغردو مردا پیسې هغه دې ته تاوان کې دی کال په کال باندې وصول باندې دغه کې د وصول صدې بار دغه و کې آی وخت دغه و کې وای دا نو غټه وکړه لاغه دې خپل په دغه نه خبر چې دې غټه کړه د کنه دا خو د عمر شي دی ورته ولاړې د عمر دا درخته دغه کې باغداري دا سینه ده چې بس وز دغه دی بلانو دا کار دغه سو خراب سو یا چې په پسې چې د ار درخته ار کار دغه کې ډیر شمخته تکیده